د 9 کالو ماشومې سره ډیر غټ ظلم شوی دی، ډیر غټ زیاتې ورسره شوی دی، ډیر غټ ظلم ورسره شوی دی. دا خو الله پاک ډیر خره چې په موږ باندې کاڼي نه راوړی. د دې ماشومې دا کیس چې تاسو اورئ دې سره چې کومه واقعه شوې ده، 9 کلنه ماشومه ده او دې سره چې دا کومه بې دردۍ والا واقعه شوې ده، یقینا چې تاسو اورئ د ستاسو ذهن هم دا خبره نه مني چې لکه داسې هم ظالمان خلک په دې دنیا باندې شته. ډېر ټایم نه ویسټ کوو، په دې ماشومې باندې خبرې کوو. د 9 کالو ماشومه ده چې دې پلار په ریړه کې سبزي خرڅوي یا فروټ خرڅوي. جی پلار یې مزدورکاره سړی دی. سهار 8 بجې دا ماشومه مدرسې له وتې وه چې هغې نه پس بیا بیخي د اړو پته نه لګېده. تر ماسخوتنه ورپسې خپل پلار، خپل تره، خپل روریان، خپل رشته داران ګرځېدل. او چا چې دې ماشومې سره ظلم زیاتې کړی نو هماغه قسم د دې پلار او تره سره ګرځېدو چې راځئ دلته به وګورو، راځئ دې هسپتال کې به وګورو، کیدای شي اکسیډنټ یې کړي، راځئ دې هسپتال کې به وګورو، راځئ فلاني ځای کې به وګورو. قسم ورسره ګرځېدو. وروره خدای ماشومې سره ظلم دا شوی دی چې دې په ګاونډ کې خوا کې یو نشهیي سړی، وروره ایسو والا یو نشهیي سړی و، هغه دا ماشوم رانیولې ده، زیاتې ورسره کړی دی. هغې نه پس ډېر بې دردۍ سره د دې قتل کړی دی، په چړو باندې وهلې ده، ایون سترګې یې ویښ کړي دي، سترګې یې هم ویښ کړي دي. او بیا داسې چل کړی چې بوجۍ کې یې چولې ده، بوجۍ کې یې چولې ده. او هغې نه پس بیا کمبلې بړستنې دې تو کړي دي. او په کورونو کې چې کوم غټ بړستن وي د صندوق، هغه بړستنو صندوق چې والله خلک وایي، هغې ته یې ور اچولې ده او هغه صندوق له تاله م والې ده. وروره ورځ تېره شوه، 2 ورځې تېرې شوې، اخر بوین شروع شو په دغه کور کې. چې بوین شروع شو ګاونډ کې خلکو له پته ولګېده چې د کور نه خو څخه بوین راځي. پولیس چې خبر کړی، پولیس چې راغلی دی نو چې پولیس دغه جای وقوع کتلې ده او د دې ماشومې سره کوم ظلم او زیاتې شوی چې یې کتلې دی، نو پولیس هم حق حیران پاتې شوی دی. پولیس هم د ډېر غم نه، د ډېر تکلیف نه لاش ته جوخت هم نشو ورتلی، لکه دومره هغه لاش سره زیاتې شوی او دومره د دې ماشومې چې کم لاش و هغې سره دومره بې دردۍ د هغې قتل شوی او سترګې یې ویښ کړې وې. نو ډېر د افسوس خبره د ویډیو سټارټ کې تاسو له مه وي چې دا خو الله پاک ډېر ښه دی چې په موږ باندې کاڼي نه راوړئ. دا په کم دا په KPK کې هم په دې پښتنو کې چې کم ظلمونه کېږي، مړه کافر لار عیسایان او یهودیان او دا غیر مسلمه خلق خو پرېږده. زموږ مسلمانان څه نه کوي، زموږ مسلمانان څه نه کوي. دا کیسې ته یو یهودي او عیسائی ته وکړي، غیر مسلم له وکړي، به هم توبې وباسي چې دا تاسو لکه څنګه مسلمانان یئ، چې تاسو په تاسو کې بیخي دک درد اړوشته دی نه. ډېره د افسوس خبره ده، په دې ماشومې باندې انتهایي خفه شوم، ډېر زیات پې خفه شوم. الله پاک ته دې والد صاحب چې کوم دی هغه هم هسپتال کې هغه ټایم پروت و چې څه ټایم دې سره دا واقع شوې وه، بیخي د ځانه څو ځله خو بېهوشه شو، لکه یو سړی خپل د ګل غوندې اولاد ډېر زیات خوږ وي. دا چې د چا شته ایله پته را و چې د چاني چې کله هغه ایله الله پاک اولاد ورکړي ایله به پته ولګي چې دا څومره خوږ د خپل ځان نه بیا خوږ چې کوم وي هغه اولاد شي. خپل ځان بیا سړی پنور سودی خو اولاد ته سکون ورکوي. دا ولې چې اولاد یو ډېره خوږه رشته ده. نو په دې وجه ګوره هغه والد صاحب چې کوم هغه باندې بار بار څه چلونه کېده، هسپتال کې اډمیټ دی، هسپتال کې هغه له ډریپونه خېږي، کله هوش کې راځي، کله بېهوشه کېږي. نو الله پاک ته داسې دک درد، داسې غټ غم چالم نه ښایي. الله پاک ته دې کور والا ته صبر ورکړي او الله پاک ته دې ماشومې له هغه جهان خشته کړي. او قانون لم پکار چې داسې قسم ظلم کېږي نو سخت نه سخت سزا داسې قسم ظلم کول والا ته ورکول پکار دي. خیر دا اپډیټ سو تاسو سره مې شریکول، تاسو هم دې حوالې سره کمنټ کولی شئ. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.